ما صدام حسين جي من دا چاپ صدی جی او جو بس دلتا رقم قصب دے کار کو دو وگو دلتا راغلی جی او بس دلتا بزی من غالبان صد بمشت نکی جی راغلی ما صدام حسین چی دا چار صدی اسے دن کے دے او دا محال پا بٹخیلا جلوانانو کے دخپلی حقی حلالی مزدوری کبھی بس خدای پاک مجھے جیڑی ہوگا سی رزق دے بس دیو او کم لیکل شوی دے نہ رزق را گئی نہ بس دل تزلا فی الحال کس را سنشت دے او خپل او سبا بر ال انشاء الله او کس راشی بس دے واغا ٹکڑے کم خرسے او فی الحال دل تم کار کی گزارا کی کی خرسی کی تعلیم ما او مبوری جی خپل مجبورای خود د علم نویستلیم ډیر په ماشوم والی کی پکار ور پسې شویم په دیوتن کې ډیر خلک داسې دي چې دا غي د تعلیم نه کول وجه هم قربت وی مونږ د صدام حسین نه تاسو کو چې تا مخ کې تعلیم بولیو نه کو مخ کې بس کور اندازې تم کته بس نو چې چا خواري مزدوري کړي وي بس زبکه لګ راغه ټو مو مال راشه خپل مزدوري کا واپلار مور لرا وګړي اغه هم د دیو کار کوي وس جی کور کې دي وس او وس پورې کولې شو جی وس بس کمزور دی بس کور کې نه ته وس نشي کولای او جی نورونه مشتاز دل ټول مشری نور دورونه می دي کشران دی رانه او یو پکې تعلیم کې یو نه کوي صدام حسین جی دا غي 400 دین راغلي دي او پدې تر خو لګو کې د خپل مزدوري کوي مونږ د یار کو په دې ځای مو باندې د کیمرامن نصبا چا سره محمد انشلا ورکه اجازه دی